Assalamualaikum. Namanya gue Kau tak kecuali betul orang tua. Rumah saya pakai apa sahaja. Ada sekarang bukan pandu sudah berhubungan juga dompet. Tasuk kabar kau? Tama sekarang juga tasuk kabar kau bukan dompet. Susu sekarang dia ustaz pun rumah saya. Assalamualaikum kakaji. Waalaikumsalam. Boleh nak kerja besor dan besorai. Bal begara jarurak wakilnya. Dah sebab. Apa nak?
او دومره دومره پیسې رولېګا ها اوبس نمبر راتک ک بند کړی دی به ډېر پفت نه پوي شوې پفت نه لګی چې چوچت کړی هیڅ پفت نه لګی بس اسوره پیسې درو غوښتي دي تا دې پورا 50 لا بورګر نه غوښتي دي پورا 50 لا او درې ورځې مولک هم را کړلې کدا دې رو نه لې نور بده دمګه سبا چکړی دا څه کار وو کو زړه درې صدقه کوم تغم مکه هیڅ فکر نه کی او زړه درې پیسو سره بندوبست کوما زه سمیره بچی ته واپس ځه او زه به د پیسو سره بندوبست کوم چې تړخ کته پورته نه کی بس زه ته دا تاسو چلو کې کنه چې درې ورځې مودې تر کړې ده زه زه ته ورځه بچی سمیره بچی تړخ کته پورته نه کی پیسې مې سي بزو ګورم بچی ښه سلام علیکم سلام اخه ته جانګيره صحیح بس بیا ورده په ها ولکا ډیر ګډ ډیر خراب پیری بس دا کې دا غریبې دغه بس پدې دا په بس شو کړې یو بیا بشي بیا برات ته دا وایي بچیا
Kira, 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 kira. Asih khasar lah.